بسم الله الرحمن الرحیم. نن لیکچر کې به ان شاء الله موږ کنفیګریشن کوو هاو ټو کنفیګر سیسکو لینکسس راوټر. یو خبر یاد وساتئ، راوټر همیشه لپاره د ډي سی پی سرور کار کوي. که تاسو ته د راوټر آی پی معلومه نه وي، کیبل په ترو باندې کنیکټ شي او اوبټین آی پی ایډرس اتوماتیکلی کوي. تاسو ته به د ډي سی پی سرور نه یو آی پی میلاو شي. آی پی چې کله تاسو ته میلاو شو، بس تاسو ته الریډي ګیټ وی معلومیږي. دا وانه زموږ آی پی موږ ته 100 میلاو شو، زموږ ګیټ وی 1.1 ده. که زه واپس تاسو کنفیګریشن لپاره انټرنیټ ایکسپلورر اوپن کړئ، آی پی اساین کې 192.168.1.1 او یوزر نیم انټر کړئ، ایډمن پاسورډ انټر کړئ، ایډمن دا انټر کړئ. کله چې تاسو انټر کړئ، یو خبر دلته یاد وساتئ، بعض ځایونو کې به داسې وي چې یوزر نیم ایډمن پاسورډ ایډمن یا یوزر نیم ایډمن پاسورډ نل یا یوزر نیم نل پاسورډ ایډمن. دا مختلف کمبینیشن دي، دا به تاسو فالو کوئ. ساین ان باندې تاسو کلیک کړئ. کله چې دا موږ دلته کلیک کوو، دا څه لینکسس بای سیسکو راوټر دی. موږ سره ټولو کې اول دلته موږ سره بیسیک سیټ اپ دی. علي دی خو ډیر دلته موږ سره بیسیک سیټ اپ دی. په بیسیک سیټ کې دا ویل شي چې لینګویج کوم یو انتخاب ہے، فرنچ انتخاب ہے، مختلف انګلیش زما پکار دی. انټرنیټ سیټ اپ پکار دی. انټرنیټ سیټ اپ موږ سره کته دلته دی وین په تر باندې انټرنیټ کنیکشن راوړی. ستا انټرنیټ کنفیګریشن به کم یو وي، سټیټیک آی پی دا که پی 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 دا که پی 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 ټی پی دا، پوینټ ټو پوینټ ټنلینګ پروتوکول دی، که لیئر 2 ټنلینګ پروتوکول دی. دا موږ سره مختلفه وین کنفیګریشن دی. ایگزیکټلی پاکستان چې موږ چې اکثر یوزر دا استعمالو، موږ پی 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 اور ایترنیټ استعمالو. صحیح ده. ته سټیټیک آی پی پرچیز کولای شي، ته ډاینامیک هم کولای شي. که ته پی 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 اور ایترنیټ انتخاب کې تا ته ویل شي چې ماته یوزر نیم او پاسورډ راکا، صحیح شو. پاسورډ یوزر نیم چې ته ورکې، بیا به څه چل کېږي، بیا به ته خپل انټرنیټ سره کنیکټ شي. ایگزیکټلی پی ټي سیل والا خامخا که زه ته تاسو نه پی ټي سیل هغه باندې د کنفیګریشن وکم چې پی هاو ټو کنفیګر پی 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 اور ایترنیټ. صحیح شو. دین علاوه موږ سره آپشنل سیټینګ دی، ریکوایرډ بای سم انټرنیټ سرویس پرووایډر. ستا هوست نیم کم یو دی، دا به تا د پی ټي سیل والا درکړی وي، او ډومین نیم دی کم یو دی. مطلب چې زمانو ډومین نیم دی آی ایس پی دی یا پی ټي سیل والا دی. خو دا آپشنل سیټینګ دی. بعض مطلب ته کله کنیکشن اله تا د ایکسټرا انفارمیشن درکړي. دلته موږ سره ام ټي یو دی. دا یو خبر یاد سره ام ټي یو ویل شي میکسیمم ټرانسمیشن یونټ. څه دی هر یو پیکټ سایز به څومره وي. کله ته چې په نیټورک باندې ډاټا لګي، پیکټ سایز به څومره وي. هغه ته اټوم ساتل شي او ته مینوال هم ساتل شي. خو مینوال او تقریبا عموما موږ سره د 1500 به زیات دانه ساتي. عموما د پیکټ سایز هغه 1500 وي. کم ته ساتل شي خو زیات به دینه آی تھنک میکسیمم سایز د 1500 دی. خو ته مینوال ساتي او اټو ساتي ته اټو ساته، هغه څه مسله نشته دی. اوس وګور سوال د خبره کړی یا the value is out of range 576 now 19 عموما بعض راوټرو کې دا موږ سره ام ټي یو سایز 1500 وي. صحیح ده. د دې لکم ساتل دی اني هو دا ما وساتلو. نیټورک د لین نیټورک با ستا کم اډرس وي، وات 192.168.1 دی. کته کلاس A ساته، کلاس B ساته او کلاس C ساته، دلته چینج کیږي. بالکل. وستا د راوټر ته وین کنیکشن راوستل دی. خو ګوره کنسیډر کړه دا ستا انټرنیټ دی، دا ستا راوټر دی. راوټر ته تا انټرنیټ راوستلو، ته غواړې چې یار زما چې لین څومره نیټورک دی د 10 نیټورک نه آی پی اساین شي، چارې د آی پی اساین شي 10 نیټورک نه. څه چل به وکړي ته؟ دلته به دا نیټورک چینج کړي، دلته به ولیکي 10.0.0/24 لیکي که هر څه لیکي. کلیر ده. بل دلته موږ یو آپشن نه چې انیبل ډي سی پی سرور انیبل ساتي او که ډیسیبل ساتي. که انیبل ساتي دا به رینج کم ځای نه وکړي او میکسیمم نمبر اف یوزر به څومره 50 به وي. پی ټي سیل کې موږ سره میکسیمم نمبر اف یوزر څومره دي 16 دي. سو دي 16 دي. صحیح ده. او دلته څومره دي؟ دلته 50 انتخاب 16 انتخاب ولا شي، مختلف انتخاب ولا شي. سمجھته وایرلس بتروم باندې 6 دا موږ چې کوم پی ټي سیل راوټر دی 16 نه زیات نه سپورټ کوي. دغه د امر کې زه نیټورک سره کنیکټ کېدل منه شم کنیکټ وایرلس راو کیبل بترو خو 200 کنیکټ کا کیبل بترو 200 کنیکټ کولای شي، خو وایرلس بترو باندې 16 نه زیات نه سپورټ کوي. صحیح ده. او دا باقي چې کوم دي دا ټي پی لینک والا اټینډ یا ټي پی لینک والا کې سو غزل ته ګورم چې دا د 100 نه زیات نشي سپورټ کولای. زیاته خو زیاته سپورټ کولای شي. انو چیک وکړو 253 دا عموما موږ څه چې بعضې هر یو وي د هغې خپل یو رینج وي. صحیح ده. ځکه یا دا وایرلس وي د انټرنیټ دا خو دومره پاورفول نه دي که نه، کیبل به پاورفول وي.
درته زه ته وایم چې 50 یوزر د کنیکټ کېږي څه مسله نشته دی. دلته موږ ته ویلی شي چې کلاینټ لیست ټایم دی چې څومره ټایم دپاره دی هغه وي څومره ټایم دپاره لیست ټایم دی او دا موږ سره وینز سرور دی. ډي ان ایس سرور نه مخکې موږ سره وینډوز انټرنیټ نیم سرور استعمالېدلو. ډي ان ایس وینز به ایز ډي ان ایس کار کولو. که دلته زه لږ راشم اوپن نیټورک اینډ شیرینګ سینټر ته لوکل ایریا کنیکشن ته پراپرټي ته زه لږ آی پی اساین کوم ټي سی پی آی پي یو 4 ایډوانس دلته وګوره ډي ان ایس سرور دی. ډي ان ایس سره ما سره وینډوز انټرنیټ نیم سرور دی. د ډي ان ایس نه مخکې به موږ سره وین سرور استعمالېدلو ایز ډي ان ایس خو نن سبا ډي ان ایس سرور استعمالېږي. کلی شولو. که تاسو ډي ان ایس سرور وي ته هغې آی پي هم اساین کولی شي څه مسله نشته. دې نه علاوه موږ سره ډي سی پي ریزرویشن دی. که تاسو ډي سی پي ریزرویشن کوئ ریزرویشن دې ته ویلی شي لیټ سه دې ته د آی پي میلاو شي دې ته د آی پي میلاو شي ایگزیکټلی نامه ورکړه میک ایډرس ورکړه او ایډ یې کړه څه مطلب خو نشته. دې نه علاوه دلته موږ سره ټایم دی د پاکستان چې کوم ټایم دی هغه جی ایم ټي پلس 5 دی. چیرې جی ایم ټي پلس 5 جی ایم ټي پلس 5 دا دی. صحیح شو. دا دی پاکستان او رشیا دا انتخاب کا او اتومیټیکلی ایڈجسټ کلاس فار ډے لایټ سیوینګ ټایمینګ بس دې ته چیک لګاو ضرورت ورته نشته دی. ډے لایټ سیو ټایمینګ دې ته ویلی شي نشته. حکومت اعلان وکړلو چې 1 غنټه ټایم مخکې شولو او خو دې لپاره به موږ ته یو بل آپشن مخکې راځي هغې ته ویلی شي ان ټي پي سرور نیټورک ټایم پروټوکول سرور. هغه زه به ان ټي پي سرور کنفیګریشن کوم چې کله ټایم که مخکې کېږي او که وروسته کېږي بس دا به حکومتي ټایم ځان سره اپډیټ کوي. بیسک سیټ اپ باندې خو پوه شولې. دې نه علاوه دلته موږ سره یو بل سیټ اپ دی هغې ته ویلی شي ډي ډي ان ایس ډاینامیک ډومین نیم سیسټم. دا چې انشاءالله کله موږ پورټ فارورډینګ ووایو پورټ فارورډینګ پلس ډي ډي ان ایس دا یو ځای کار کوي. دومره ته یاد وساتم چې ډي ډي ان ایس ته کار کوي کله چې ستا پبلک آی پي چینج کېږي ته به خپل دا ډي وي آر به زه د بل نیټورک نه اکسس کوم یوزینګ مای پبلک آی پي ناٹ پرایویټ آی پي. دې ته ما انټرنیټ راوستلو راوټر ته صحیح شو. زه غواړم چې دا راوټر زه بل نیټورک نه اکسس کوم خو څه په ترو باندې پبلک آی پي باندې هغه پبلک آی پي به زه نیم ته کنورټ کړم زه به خپل د ډي وي آر په نیم باندې اکسس کوم خو دې لپاره به ما سره یو اکاونټ وي هغه اکاونټ به زه رجسټر کوم. هغه اکاونټ به کوم یو وي یا به دا ډن ډي ان ایس وي یا به TZO.com دې کې به زه اکاونټ جوړ کوم. دې باندې انشاء چې کله پورټ فارورډینګ وکړو به د ډي ډي ان ایس باندې کار کوم. صحیح ده که نه انشاءالله. بل دلته موږ سره میک ایډرس کلون آی تھنک میک ایډرس کلون باندې موږ ډسکشن کړی دا انیبل کا. صحیح شو. که زه دلته لږ هیلپ ته راشم دلته وګوره میک ایډرس خو کلون خبره دلته آی تھنک دا کړې ده سی لیکلی دی میک ایډرس a 12-digit code assigned to a unique some ISP will require you to register a MAC address in order to access the internet. If you do not wish to register the MAC address with your ISP, you may assign the MAC address you have currently registered with your ISP. اما خبر ده صحیح ده کنه. پوه میکلود دا دې پر استعمالېږي که لږ څه سبا د راوټر کې لږه مسله راغله ISP والا به د هغې ځینې اکسس کولی شي. ایډوانس راوټینګ دی. په ایډوانس راوټینګ کې موږ څه چل کولی شو ایون تاسو په دې باندې نیټورک ایډرس ټرانسلیشن دا هم انیبل کړی دی. موږ په دې باندې ریپ هم کنفیګر کولی شو او موږ په دې باندې سټیټک راوټینګ هم کولی شو. دا سره ډیفرنٹ نیټورک دی. یو طرف ته 10 نیټورک دی بل طرف ته 20 نیټورک دی. زه غواړم چې 20 نیټورک دپاره یو سټیټک راوټ کریټ کړم. آی پي راوټ 20 نیټورک دا سبنیټ ماسک دی ایگزیټ انټرفیس دا آی پي ده. صحیح شو. دې باندې به انشاءالله کار کوم مخکې دا سټیټک راوټ به انشاءالله زه کنفیګر کوم. ها واپس دې راځم وایرلیس ته زه لږ راغلم. په وایرلیس کې هماغه وایرلیس کنفیګریشن دی WPS دی وائی فائی پروټیکټډ سیټ اپ دی او وایرلیس کنفیګریشن دی دلته موږ سره مینول دی. وائی فائی پروټیکټ مینول کې دې ته ویلی شي چې موږ نیټورک موډ کم یو دی مکس دی که ته BG مکس انتخاب یې وایرلیس G only B only N only یا ډسیبل او ستا نیټورک SSID کم یو ده ریډیو برانډ کم یو دی ایگزیکټلی هماغه ایگزیکټلی هلته مطلب لیکلی که نه BGN یې لیکلی او دلته ته مکس ولیکه په مکس کې هر څه راځي. صحیح ده. دې نه علاوه موږ سره چینل دی چینل اټو ساتي او وایډ چینل دی او که ته چینل مطلب 20 میگا هرټز وایډ ساتي او که څه ساتي سټینډرډ چینل دی چې په کم چینل باندې به کار کوي 14 چینل دي وګوره 2.4 گیگا هرټز موږ ساتي او SSID براډکاسټ دی د ډسیبل وي که انیبل دی. بس دا مومنټ موږ ساتو. که لږ څه زه دا وائی فای پروټیکټډ سیټ اپ وساتم
وائی فای پروټیکټ سیسټم مطلب بداوي چې ته بس په تر باندې دبليو پی اس په تر باندې با کنیکټ کیږي د خالي کړي هغه په موبایل کې دبليو پی اس بٹن وي هغه په تر باندې به موږ کنیکټ کیږو دا باندې موږ ډسکشن کړو کنه ټي پی لینک کې صحیح ده دبليو پی اس باندې ایگزیکټلی هغه پن کوډ والا مطلب زبر دا عام کې مطلب هغه به موږ پن کوډ په تر باندې لاګین کیږي خبردار چې زه دا مینولي استعمال کما صحیح شو مینولي بدل د موږ سره هر څه راځي دین علاوه موږ سره دلته سکیورټي ده وایرلس سکیورټي ده وایرلس سکیورټي با پاسورډ بس موږ سی وی ځکه کوم دبليو پی 2 انټرپرایز دا مې انتخاب کړو پاسورډ سوري دبليو پی 2 پرسنل دا دی انټرپرایز ته ریډیس سرور پکار دی پرسنل دی انکرپشن ام دا استعمالومه او پاسورډ دی سی وی پاسورډ 1 2 3 4 5 6 7 8 that is my password see divi that is my password صحیح شو او دا کی پاسورډ سیف کړئ دې سره کنیکشن دا کافي او کنیکشن وایرلس وترو باندې دا دلته موږ سره کی رینیول د کی رینیول د ویل شي چې تاسو پاسورډ 2 سکند بعد اپډیټ کیږي کته پاسورډ چینج کړی وي مطلب دا خپل اپډیټ شي مخکې زو وایرلس میک فلټر ته آی تھنک اسانه دی ته لاګین شوی دا وایرلس میک فلټر کې دا وی اسانه تقریبا 50 یوزرز موږ دلته بلاک کولای شو پرمیټ کې کا پریونټ کې کا پرمیټ کې انیبل کا پریونټ ویل شي مړه کول ته پرمیټ ویل شي لا کول که زه پریونټ کوم او دلته میک ایډرس د انټر کوم ما انټر کړی دا اډ کړه سیو کړو اډ آی پی ایڈریس ہے آئی پی میک ایڈریس ما پکار دی میک ایڈریس هم دا یو دا والا 8 کم ځای کې سیو دی نه نه ما کې ورا یو منټ دا بدلته میک ایډریس دلته پکار چې انټر شي انیو کله چې دا میک ایډریس دا تاسو انټر کړئ مزه به بلاک چې ته یې باندې نتورک سره شي کنیکټ کړئ خپل ځان بلاک ما موبایل مسوکا انیو کوئی خو شور باندې کنه دا بلاک کیږي څنګه انت سکی ته نه دی بس دا دی اوس بلاک شو اوس ته نتورک سره کنیکټ شه وایرلس اوس ته نشه نتورک سره نشي کنیکټ کېدلی بالکل خامخ کې زو ها بل موږ سره ایڈوانس ها دلته بل موږ سره ایڈوانس وایرلس سیټینګ دی ایڈوانس وایرلس سیټینګ ته تاسو راشئ علي دې وګوره دلته موږ سره یو آپشن دی هغه ته ویل شي اي پي آیسولیشن اي پي آیسولیشن دې ته ویل شي ادب ان شاء الله دې باندې لیپ کو دې فورورډ ډیر دلته وګوره کنسیډر دا ما سره یو ایکسس پوینټ دی دا ما سره یو بل ایکسس پوینټ دی چې کله ان شاء الله موږ یونیورسل ریپیټر بريجنګ باندې ډسکشن کوو دا موږ سره ریپیټر دی زه غواړم چې دا ایکسس پوینټ هم دې سره کمیونیکیشن وکړي دا ایکسس پوینټ هم دې سره کمیونیکیشن وکړي او دا ایکسس پوینټ هم دې سره کمیونیکیشن وکړي البته دا دواړه ایکسس پوینټ په خپل منځ کې بالکل کمیونیکیشن ونه کیږي بالکل به یو بل سره کنیکټ کیږي نه دې ته څه ویلی شي دې ته آی پي آیسولیشن ویلی شي ولیکه هدي وګوره نو خبره ده لیکلې ده this isolate wireless client and wireless devices مزه ولیکه دینه علاوه بل دلته موږ سره فریم برست دا سره پر استعمالېږي عموما دا همیشه لپاره دا فنکشن په هر یو روټر کې نه وي او دا په سیسکو لینکسس راوټر کې وي سره پر استعمالېږي دا اصلي کې ستاسو نتورک پرفارمنس بهترول لپاره استعمالېږي وګوره enabling this option should provide your network with greatest performance depending خو هغه به دا چې دا همیشه پر تاسو آن وساتئ دین علاوه به موږ سره authentication type دی basic rate دی
ट्रांसमिशन रेट دی CTS دی دا څه ته وایي دا باندې چیړي صحیح ده دا اصلي کې پیکټ انالیسس د لپاره استعمالېږي خو ښه خبرداره چې دا ونه چیړي بهتره وي انیو کوم ځای کې مسله وي هیل باندې کلیک کا دا راشي د خپل مکمل پړاو کوي دا اوس وګوره CTS د ډیټا بیکن انټر ورسته ته ویل شي RTS ته ویل شي د خپل پړاو کوي مخکې ځو سیټ اپ وشلو سیټ اپ کوم مسله نشته وایرلس سم وشلو wireless وشلو and secure ازو security تا security کې موږ څه دوه قسمه دي یو موږ SPI firewall protection دی firewall به enable وي او disable وي صحیح دی بل موږ څه filter anonymous internet request دی د انټرنیټ نه چې هر څوک موږ ته request را لګي کا ویل نو وي او کنه وي هغه به څه کوي هغه به فلټر کوي یا موږ څه filter multicast دی filter internet net redirection دی filter identity دا سمپل دا موږ مطلب سکیورټي ایگزیکټلی چې کوم پیکټ راځي څوک راځي هغه به فلټر کوي چې دا څوک دی پیکټ کې دا نه نسیسري دی ته ویل شي فلټرینګ ته ویل شي ایگزیکټلی هغه وایرلس مایرس چې فلټر فایروال ان وي اکثر غلط پیکټ نشي راتللی بل موږ سره ایکسس ریسټریکشن دی ایکسس ریسټریکشن چې سره موږ سره ایکسس کنټرول دی په تر باندې موږ څه چل کولای شو موږ مکمل څه چل کولای شو ایکسس کنټرولینګ کولای شو چې کوم نتورک دی الوي او کوم دی راست په وګړي اني هغه وګورئ سمپل دا موږ سره ایکسس کنټرول چې څنګه موږ سره TP لینک راوټر کیو دلته یو پالیسی نامه ورکړه لیټس سه ویب سایت بلاکډ صحیح ده स्टेटस enable के edit list की सो का list of MAC address ورکړه یا IP address ورکړه لیټس زو کوم 192.168.1.100 تر 1.110 پورې چې کوم IP نه دي دې باندې څه چل شي انټرنیټ دی بلاک شي سیف سیټینګ کا ریزرو دی 200.205 پورې یا رینج لاندې دی او د 100 نواله تر 200 پورې شي یا 110 پورې 110 پورې سچل کوي سیف سیټینګ کوي اوکې شو دلته واپس راشي دا کلوز کوي انټرنیټ دی باندې allow restriction deny دی کا allow دی تم deny کا سچل کا deny کا سټه می deny کا 24 غنټه deny کا صحیح شو او دلته where is it URL کم URL موږ دلته بلاک کوو facebook.com بدل تاسو هر څه ویب سټ ورکولای شئ دلته ایون تاسو راځي سر هدا وګورئ بدل تاسو کی ورډ ماګه کولای شئ چې په ویب سټ کې ټریپل ا راشي هغه دی بلاک کی یا ټریپل بی دی راشي هغه دی بلاک وي یا مطلب ایکس واي زد دی پکې راشي ویب سټ کې هغه ویب سټ به دا بلاک ساتي صحیح شو دلته اپلیکیشن دی لیټس ډي ان اس سرور باندې بلاک کا HTTP مکمل انټرنیټ بس HTTP باندې بلاک انټرنیټ به کار نشي کولای دا ټول تاسو ساتل شي فلیش ولسه چلو کا دا ایڈ اپلیکیشن کې دې نه کې ضرورت نشته لري دا سیف سیټینګ سیف کم ویډیو انټر صحیح configuration save شروع ها دین علاوه موږ سره application and gaming دی application and gaming simple ویل شي port forwarding خبره به د port forwarding تر راغله port tracking تر راغله DMZ تر راغله کې یوز د quality of services دی د ټول باندې درسو لیب نه کړي په دې وسنه کوي صحیح شو ان شاء الله port forwarding DNS دی باندې ته مکمل یو لیکچر علامه په TP link راوټر کې په PDSL راوټر کې بدل ته به څنګه کې هغه باندې ډسکشن کوو okay شروع finally موږ سه administration دی I think administration خو آسان دی راوټر پاسورډ چینج کا web access دی HTTP کې HTTPS دی remote access دی management دی UPnP دی universal plug and play port forwarding سره تعلق ساتي backup and restore دی backup باندې کلیک کا backup بشي او restore باندې کلیک کا restore بشي او finally موږ سره administration کې پاتې شو
मैनेजमेंट دا मूंग सर लॉग्स दी enable यू के disable दी वी diagnostic दे मतलब IP URL तक द पिंग के जैसे होते हैं माता पिंग का 192.168.1.100 टा पिंग का पिंग की कितने पिंग की फैकल्टी डिफॉल्ट है फल हालत तेरा फर्मवेयर अपडेट का स्टेटस तराशा और दा बस मुख्तलिफ स्टेटस हालत दी फ्लैश उदा मूंग सर Cisco Linksys राउटर